بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان په تاریخ کې په ډیرو بدو حالاتو کې هیڅ وخت په علما باندې، په قرآن شریف باندې، په مولود نبی باندې، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په ستر نښان باندې داسې بیباکانه، بیغیرته حمله نده سوی. د افغانستان دښمنان ایموږ ټول اخلاقی، شرعی او افغانی حدود مات کړل. د افغانستان په دودیز سیاست باندې، جوړښت باندې، ایموږ په ملي هویت باندې حمله وسوه. دا بې ځوابه نشو پریښودی. چا چې انتحار او انفجار د وطن ته د لومړي ځل د پاره راوړ، د پرونی حمله او فاجعې مسئول دي. طالبان یوازې د دې پیښې په غندولو خپل ځان له مسؤلیت څخه نسي ژغورولی. دوی باید عملا سولې ته کار وکړي تر څو انسان وژنه، افغان وژنه او مسلمان وژنه پای ته ورسیږي. د انتحار او انفجار ملاتړې ځالې، د روزنې مرکزونه او مالی منابع زموږ په ګاونډي هیواد کې دي. له نړیوالو دوستانو څخه غواړو چې د دغو ځالو مرکزونه او د دغو مرکزونو ملاتړ کوونکو هیوادونه یا حکومتونه په منطقي توګه په ګوته کړي. د افغانستان د ولس صبر کاسه آخر ته رسیدلی. علمای کرام ته زه خاصتا تسلور کوم او ټول ولس ته تسلور کوم چې داسې فاجعه چې موږ تاریخ کې ساری نه درلوده پرون پیښه سوې، او په عین حال کې واضح ژمنه کوو چې امنیتي برخې کې به اصلاحات لا هم چټک سي، لا هم به مؤثر سي، او د افغانستان امنیتي و دفاعي قوا لکه چې په پیړیو کې موږ دا خاوره ساتلې، دا خاوره په عزت او افتخار باندې ساتو. تل دې وي افغانستان، یشسن افغانستان، زنده باد افغانستان، پاینده باد د افغانستان ګران علما. دا ناوړه عمل به تکرار نسی او ولس نه غواړم چې ولس داسې یو غورځنګ منځته راوړي چې نور د داسې اعمالو امکان په دې خاوره کې موجود نه وي.